دلوی سکتن تعالی په نامه ګران زده کوونکو السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. هیله ده چې روغ جوړ اوسئ او د صحت جامې مو پر تن وي. زه مدینه محمدي نن بیا له خپلې نوې موضوع سره چې هغه له معکوس میټریکس څخه په کار اخیستنې سره د خطي معادلو حل دی ستاسو په درانه چوپړ کې حاضره یم. هیله مند یم چې د موضوع تر پایه پورې مو سره واوسئ او له هغې څخه یو نوی شی تاسو زده کړئ په ورځني ژوند کې ورڅخه کار واخلئ. ښه، ګران زده کوونکو، مخکې له دې نه چې په نوې موضوع باندې بحث وکړو، تاسو ته به د تېر درس یادونه وکړم چې زمونږ د تېر درس موضوع سوا؟ آفرین. د دیترمینانت خاصیتونه وو او بل دا چې د دوه پر دوه مرتبه میټریکس معکوس ضربي معکوس حالت وو چې موږ څنګه کولی شو هغه معکوس حالت موږ لاسته راوړو، او بل دا چې الحاقي ارجنټ اف میټریکس چې وو هغه هم موږ ولوسته چې کوم حالتونو سره موږ کولی شو چې د یو الحاقي میټریکس نتیجه لاسته راوړو. نه هیله ده چې تاسو هغه ویډیو کتلی اوسي او په هغې کې تاسو کومه ستونزه ونه لرئ. ګرانو زده کوونکو، زموږ د نن موضوع د څه شي په هکله ده؟ ټولګی مو یولسم دی، مضمون ریاضي ده. موضوع مو له معکوس میټریکس څخه په کار اخیستنې سره د خطي معادلو حل دی. مخکې له دې نه چې په دې موضوع باندې موږ بحث وکړو، نو تاسو راشئ په دې سکرین کې چې کوم انځور ګورئ، دې سره هم تاسو په زیاته توګه سره کولی شئ وپېژنئ چې خطي معادلې موږ څنګه کولی شو له معکوس میټریکس څخه لاسته راوړو. سره شاید دا پوښتنه رامنځته شوې وي چې موږ د معکوس میټریکس څخه په کار اخیستنې سره خطي معادلې لاسته راوړو. ښایي نو دا خطي معادلې د څه لپاره کارول کیږي؟ دا ډېره ښه پوښتنه ده ګرانو زده کوونکو. نو کله چې موږ وایو چې خطي معادلې د څه لپاره کارول کیږي، تاسو په ورځني ژوند کې د هر څیز که هغه موټر وي، موټر سایکل وي، هر شی چې وي، د حرکت، د سرعت، د فاصلې، د وخت سره تاسو ډېر آشنایي لرئ. نو کله چې موږ وغواړو د یو موټر په دې انځور کې تاسو وګورئ، موټر دی، نو د دې موټر که غواړو موږ د دې سرعت معلوم کړو یا هم فاصله یې موږ معلوم کړو چې په څومره سرعت کې دا څومره فاصله طی کوي، یا هم وخت معلوم کړو چې په دغومره وخت کې دا موټر څومره فاصله طی کوي، نو د دې د معلومولو لپاره موږ له څه څخه کار اخلو؟ له خطي معادلو څخه یا مساواتو څخه کار اخلو. بل دا چې ګرانو زده کوونکو، ډېری نور مسایل دي لکه د پیسو یا د فیصدو معاملات ترسره کول دي، یا هم د کار، د وخت، د معاشاتو معاملات ترسره کول دي. د دې د ارزښتونو د څرګندولو لپاره موږ له څه څخه کار اخلو؟ له خطي معادلاتو څخه کار اخلو. نو اوس به ګرانو زده کوونکو دا ولولو چې موږ څنګه کولی شو له معکوس میټریکس څخه خطي معادلات حل کړو. له معکوس میټریکس څخه په کار اخیستنې د خطي معادلو د سیستم حل موږ څنګه کولی شو دا سیستم حل کړو؟ او دا سیستم ګرانو زده کوونکو موږ ته دا هم ښایي د دیترمینانت په واسطې سره به موږ کولی شو دا په ګوته کړو چې آیا دا سیستم ثابت دی او که نه دی. څرنګه چې د ای د سیستم د چپ لوري د ضریبونو میټریکس، بی د ښي لوري د ثابت عددونو ستوني میټریکس، او اکس د مجهولو عددونو ستوني میټریکس دی، نو د ای په توان د منفي یو په پام کې نیولو سره سیستم داسې حلیږي لکه څنګه؟ لکه داسې موږ لیکلی شو چې ای ضرب د اکس مساوي کیږي له بی سره، او دا چې موږ پیدا کوو اطراف ضرب د څه کوو؟ ای په توان د منفي یو کوو، سي معکوس حالت ده. نو داسې یو معادله موږ ته لاسته راځي. څنګه؟ زه به اوس تاسو ته په تخته باندې په واضح توګه کار کړم تر څو چې تاسو هم پوه شئ. څرنګه چې ګرانو زده کوونکو ما تاسو ته مخکې وویلې چې د ای میټریکس څه ده؟ د ضریبونو میټریکس ده. د اکس میټریکس څه ده؟ د مجهولات میټریکس ده. او د بی میټریکس د ثابت عددونو میټریکس ده. نو موږ دا څنګه په معادله کې لیکلی شو چې ای اکس مساوي کیږي له څه سره؟ بی سره. دا ضریب ده، دا مجهول ده، او دا ثابت عدد دی. نو کله چې موږ دې سره ای په توان د منفي یو اطراف کې ضربوو چې معکوس حالت د میټریکس ده، نو څنګه لیکلی شو چې ای په توان د منفي یو ضرب په ای اکس کې مساوي کیږي له څه سره؟ ای په توان د منفي یو ضرب په بی کې. دا په داسې حالت کې لیکلی شو چې ای په توان د منفي یو ضرب په ای کې اکس مساوي کیږي له څو سره؟ ای په توان د منفي یو ضرب په بی کې. دا حالت لیکو. بل دا چې ګرانو زده کوونکو، موږ په تېر درس کې هم وویل چې کله د ای میټریکس له معکوس سره ضرب شي، نو کوم میټریکس لاسته راته؟ آفرین، ماشاءالله، د آی میټریکس لاسته راته. آی اکس مساوي کیږي له څو سره؟ ای په توان د دې پر ځای قیمت لیکو چې آی ده. آی اکس مساوي کیږي ای په توان د منفي یو ضرب په بی کې. نو د دې اکس میټریکس څو ده؟ د مجهولو ستوني میټریکس ده. اکس او وای څه مساوي کیږي له څو سره؟ ای په توان د منفي یو
ضرب بکی. لدی حالات څخه مونږه کولای شو چې یو معادله له معکوس ضربي حالت څخه د یو میټریکس څه کړو لاسته راوړو یا قیمتونه یې څه کړو په ګوته کړو. نو دلته ګرانو زده کوونکو دا چې څنګه دا کار کولای شو په مثال کې به یې تاسو ته واضح کړم. مثال له معکوس میټریکس څخه په کار اخیستنې سره د اکس مثبت 2 وای مساوي 15 اکس مثبت 3 وای مساوي 1 خطي دوه مجهوله سیستم حل کړئ. دا ګورو ګرانو زده کوونکو چې دوه مجهوله ده، یو اکس ده یو وای ده، نو دوه مجهوله سره لري. دا خطي معادله به موږ له معکوس میټریکس څخه په کار اخیستنې سره څه کړو حل کړو، چې څنګه کولی شو دی کې د اکس او وای قیمتونه لاسته راوړو. ګرانو زده کوونکو په داسې حالت کې کله چې موږ غواړو د اکس قیمت لاسته راوړو نو په کوم حالت کې کولی شو؟ په داسې حالت کې چې اکس مساوي کیږي د ترمینانت د ای په قاعده د اکس تقسیم د ترمینانت د ای، او کله چې وای پیدا کړو وای مساوي کیږي د ترمینانت د ای په قاعده د وای پر د ترمینانت د ای، او د زایټ قیمت که چیرې درې مجهوله واوسیږي زایټ مساوي کیږي د ترمینانت د زایټ ای په قاعده د زایټ پر د ترمینانت د ای. دلته ګرانو زده کوونکو ای په قاعده د اکس د ترمینانت د ای په قاعده د وای او د ترمینانت د ای په قاعده د زایټ متناظرو د متناظرو میټریکسونو د اکس د وای د زایټ د متناظرو میټریکسونو د ترمینانت څخه عبارت دی، چې له دې په واسطه سره موږ کولی شو په یوه معادله کې د اکس وای زایټ قیمتونه څه کړو په ګوته کړو. اوس به دلته ګرانو زده کوونکو مثال زه تاسو ته کار کړم. مثال دی چې دوه مجهوله معادله یې راکړې ده، اکس مثبت 2 وای مساوي کیږي له 50 سره، او بلې دا چې اکس مثبت 3 وای مساوي کیږي له 100 سره وو سره. دا به لومړی ګرانو زده کوونکو د دې میټریکسونه موږ ښکاره کړو. د ای میټریکس موږ وویلې چې د معادلې ضریبونه دي. دلته ضریبونه څو دي؟ یو، بل ضریب څو ده؟ دوه. دا ضریب څو ده؟ یو. دا ضریب څو ده؟ درې. دا د ای میټریکس و. بیا کوم میټریکس لاسته راوړو؟ د بی میټریکس. د بی میټریکس ګرانو زده کوونکو څه ده؟ ثابت عددونه دي، 15 او 1. او بل څه ده؟ د اکس میټریکس ده. اکس میټریکس څو دي؟ مجهولات دي، چې اکس او وای ده. ښه، اوس دلته موږ فرمول ګرانو زده کوونکو درلوده چې اکس مساوي کیږي ای په توان د منفي یو ضرب په څه کې؟ ضرب بی کې. لومړی ګرانو زده کوونکو موږ د دې څه کوو؟ هغه د ترمینانت د ای پیدا کوو. د ترمینانت د ای مساوي کیږي له څو سره؟ یو، دوه، یو، درې. یو ضرب په درې وکړي؟ درې. دوه ضرب په یو کې؟ دوه. منفي دوه مساوي کیږي له یو سره، یا د ترمینانت د ای سره خلاف د صفر ده. نو دا معادله څه لري؟ حل لري. دلته به موږ ګرانو زده کوونکو ولیکو چې اکس مساوي کیږي ای په توان د منفي یو سه، دلته معکوس حالت ده یا هم ارجنټ چې ورته وایي هغه څه ده ګرانو زده کوونکو؟ لومړی دلته څه ده؟ هغه د ترمینانت د ای موږ لیکو. څه لیکو؟ د ترمینانت د ای لیکو. دیترمینانت د ای څو ده؟ یو ده، یعنی یو پر یو. له دې سیستم څخه کار اخلو یا له دې فرمولې نه کار اخلو چې یو پر دیترمینانت د ای ضرب ارجنټ د ای کې. دلته ګرانو زده کوونکو ارجنټ د دې یا الحاقي حالت د دې څه ده؟ موږ دا سره برعکس کوو، درې یو، او د دې علامې سره بدلوو، منفي یو، منفي دوه. دا چې کله موږ سره ضرب کړو نو څه کیږي؟ بېرته همدا حالت موږ ته راوړي. یو څه ضرب کوو ورکې بېرته همدا ده، درې منفي دوه منفی یو او یو. دا خو ای په دلته دا ګرانو زده کوونکو څه وو؟ ای په توان د منفي یو موږ پیدا کړ. کله چې ای په توان د منفي یو موږ پیدا کړو، اوس له دې فرمول څخه موږ څه کوو؟ د اکس قیمت لاسته راوړو. اکس مساوي کیږي ای په توان د منفي یو څه ده؟ قیمت درې منفي دوه منفي یو او یو ده. او د بی میټریکس قیمت څو ده ګرانو زده کوونکو؟ آفرین، 15 او 1 ده. دا سره ضرب وو، درې ضرب په 15 کې؟ 15. منفي دوه ضرب په 1 کې؟ منفي 14. منفي یو ضرب په 15 کې؟ منفي 15. مثبت یو ضرب په 1 کې؟ مثبت 1. کله چې دا سره تفریق کړو 15 نه 14 لاړ سي یو، له 1 نه 15 لاړ سي دوه. دا په دې معنا ده ګرانو زده کوونکو چې د اکس او وای میټریکس قیمتونه څو دي؟ یو، دوه دي. نو په دې معنا چې اکس مساوي کیږي له څو سره؟ یو سره. او وای مساوي کیږي له څو سره؟ وای مساوي کیږي له دوه سره. دا قیمتونه موږ له معکوس میټریکس څخه څه کړه؟ په لاس راوړله، چې موږ کولی شو په دې طریقې سره هم په یو معادله کې، خطي معادله کې، د اکس او وای قیمتونه څه کړو؟ لاسته راوړو. ښه ګرانو زده کوونکو،
نو دلته براشو و بوایو چې بل طریقه یا بل حالت سده چې د هغې په واسطه سره مونږ کولای شو خطي معادلې سره حل کړو، هغه څه ده؟ د کرامر طریقه ده. کرامر طریقه کومه طریقه ده؟ لومړی به زه تاسو ته دا ووایم چې په تجارتي برخه کې یا سوداګریزه برخه کې د کرامر طریقې په واسطه سره مونږ کولای شو هغه اقتصادي ذهني ستونزې څه کړو؟ هغه پرې حل کړو. او دا موږ ته کولی شي چې په پراخه توګه یا په واسطې په ځانګړې توګه اعظمي ګټې یا د لګښت کمول د دې په واسطې سره ډېر په اسانۍ توګه سره کولی شو موږ څه کړو؟ څرګند کړو. نو دا شکل ده د کرامر طریقې چې موږ څنګه کولی شو کله چې د ترمینان د ای مساوي د صفر سره وي په دې طریقې یا په دې شکل سره موږ کولی شو چې هغه خطي معادله څه کړو؟ حل کړو. اوس به راسو ګرانو زده کوونکو چې څنګه موږ کولی شو دا کار ترسره کړو. د خطي معادلو د سیستم د حل د کرامر په طریقه د خطي درې مجهوله معادلو سیستم په پام کې نیسو او د ضریبونو مټریکس یې په ای سره ښیو. کله چې په داسې حالت کې موږ دا ولیکو نو په کوم حالت سره موږ کولی شو د دې دا ضریبونه یا هم هغه مجهولات قیمتونه موږ لاسته راوړو. دا به په ګډه سره زه په تخته کې تاسو ته بیان کړم چې څنګه کولی شو دا لاسته راوړو د مجهولانو قیمتونه. البته ښه ګرانو زده کوونکو، اوس به دا موږ او تاسې کار کړو چې څنګه د کرامر په طریقې سره موږ کولی شو د خطي معادلو سیستم څه کړو؟ حل کړو. که موږ ګرانو زده کوونکو دا سیستم داسې په نظر کې ونیسو چې یو یو اکس جمع یو دوه وای جمع یو درې زیټ مساوي کېږي له څو سره؟ دی یو سره. او بل دوه یو اکس جمع دوه دوه وای جمع ای دوه ای دری زایت مساوی که گلو سو سره؟ دی دوه سره. ای دری یو اکس جمع ای دری دوه وای جمع ای دری دری زایت مساوی که گلو دی دری سره. نو په داسې حالت که منگا گران دزده کون که دا پا کم شکل سره دیکاله سو دیترمینان دی ای مساوی که گلو سو سره؟ ای یو یو ای یو دوه ای یو دری ای دوه یو ای دوه ای دوه ای دوه درې ای درې یو ای درې دوه او ای درې درې په داسې حالت سره یې لیکلی سو. لکه څنګه چې ما په تیر درس کې تاسو ته یادونه وکړه ګرانو زده کوونکو چې د اکس وای زیټ قیمت موږ څنګه لاسته راوړلی شو؟ د اکس قیمت موږ داسې لاسته راوړلی شو چې ای اکس په دیترمینان د ای او بیا هم د وای قیمت دیترمینان د ای وای په قاعده د په تقسیم پر دیترمینان د ای او زیټ مو هم چې لاسته راوړو په کوم حالت کې؟ دیترمینان د ای په قاعده د زیټ پر دیترمینان د ای. له دې فرمولو څخه موږ څه کولی شو؟ دا لاسته راوړلی شو. په دې کې ای په قاعده د اکس ای په قاعده د وای او ای په قاعده د زیټ د اکس وای زیټ د میټریکسونو د متناظر میټریکسونو سره دیترمینان ده چې په دې حالت سره موږ څه کولی شو؟ د هغې قیمتونه لاسته راوړو چې دلته ما تاسو ته سلایډ کې هم ښودلی دي ګرانو زده کوونکو چې په داسې حالت سره یې او زای اکس وای زیټ قیمتونه لاندې اړیکو څخه لاسته راوړو په داسې حالت کې چې دیترمینان د ای خلاف د څه وي؟ خلاف د صفر وي. زه به اوس تاسو ته ګرانو زده کوونکو مثال کار کړم. دلته یې موږ ته معادله راکړې ده چې اکس منفي درې وای مساوي کېږي له دریو سره، دوه اکس مثبت وای مساوي کېږي له دوو سره. سیستم حل د کرامر په طریقه په لاسته راوړي. دا سیستم به موږ د کرامر په طریقه سره څه کوو؟ حل کوو او نتیجه به یې لاسته راوړو چې د اکس او وای قیمتونه په دې معادله کې څو دي. ښه مثال به ولیکم. څه ده؟ اکس منفي درې وای مساوي کېږي له څو سره؟ درې سره. دوه اکس من مثبت وای مساوي کېږي له څو سره؟ دوه سره. نو دلته ګرانو زده کوونکو د ای میټریکس زموږ له څه سره ښه عبارت دی؟ د دې ضریب څو ده؟ یو. د دې ضریب څو ده؟ منفي درې. دا ضریب څو ده؟ دوه. او دا ضریب څو ده؟ مثبت یو. دا څه شو؟ زموږ میټریکس شو. د دې به موږ دیترمینان پیدا کړو. دیترمینان د ای مساوي کېږي یو منفي درې دوه یو. یو ضرب په یو کې؟ یو. منفي درې ضرب په دوه کې؟ منفي شپږ. منفي شپږ ضرب په منفي کې؟ مثبت شپږ. مساوي کېږي له څو سره؟ اووه سره. دا څه ده؟ خلاف دی صفر ده. کله چې دیترمینان د ای خلاف د صفر و نو دا معادله څه لري؟ حل لري. اوس ګرانو زده کوونکو د همدې میټریکس موږ یې څه لاسته راوړو؟ ارجنټ یا الحاقي میټریکس موږ لاسته راوړو چې ارجنټ څه ده؟ د دو ځایونو سره بدلوو یو یو او د دې هم علامې بدلېږي سره څه څه کېږي ګرانو زده کوونکو؟ مثبت درې
او منفی 2 دا څه سو ارجان چې سو نو ګران زده کوونکو اوس به څه کوو دلته به د x او y قیمتونه لسره وو د x قیمت مساوي کیږي له څه سره a په قاعده د x په دیترمینانت د a نو دلته ګران زده کوونکو دا ښه په یاد ولرئ دلته درې موضوعګانې ډېرې مهمه دي کله چې موږ غواړو د اکس قیمت په دې معادله کې لاسته راوړو نو د اکس د ضربینو پر ځای باندې موږ څه کوو ثابت عددونه لیکو او که د وای قیمتونه لاسته راوړو د وای د ضربینو پر ځای باندې ثابت عددونه لیکو په همدې ډول سره موږ څه کولی شو د دې ضربینو البته د دې مجهولاتو قیمتونه لاسته راوړلی شو موږ که دلته ګرانو زده کوونکو ښه په پام کې ونیسئ د x قیمت که موږ لاسته راوړو دلته د x په جای باندې موږ څه کوو د دغه ثابت عددونه لیکو داسې لیکو درې دوه او د وای ضربینه لیکو درې یو د دې چې موږ ارجنټ موږ لاسته راوړو څه کوو برعکس کوو یې دا څه کوو یو درې لیکو او د دې علامې منفي کوو منفي درې منفي دوه دا ارجنټ سو نو د x قیمت هغه ده موږ به یې ولیکو چې یو منفي درې او منفي دوه درې دیترمینان دی ا مساوي څه سره وو وو سره وو یو ضرب درې وکې درې منفي درې ضرب منفي دوه وکې مثبت شپږ پر و مساوي کېږي له څه سره نهه پر و اوس به بیا ګرانو زده کوونکو د وای قیمت پیدا کوو ا په قاعده د وای پر دیترمینان دی وای بیا هم ګرانو زده کوونکو ا وای چې موږ پیدا کوو نو څه کوو ا وای دیترمینان د ای وای چې موږ پیدا کوو دا به څه کوو د وای د ضربینو پر ځای باندې موږ څه کوو ثابت عددونه لیکو اول د اکس قیمتونه لیکو چې څو د ضربینه یې یو ده او دوه ده د وای پر ځای د ضربینو پر ځای ثابت عددونه لیکو درې او دوه د دې ارجنټ پیدا کوو څه څو ده دوه یو د دې علامې منفي منفي درې منفي دوه ارجنټ دا څه نو ای په قاعده د وای څه سو هغه عدد سو دا به ولیکو څو شو دوه منفي درې منفي دوه او یو او دیترمینان د ای هم وو یو ضرب دوه وکې دوه منفي درې ضرب منفي دوه وکې څو کېږي منفي شپږ البته دا مثبت درې ده پر وو مساوي کېږي شپږو نه څه دوه لاړ سي څلور منفي څلورې پر و څه شو د وای قیمت شو نو ګرانو زده کوونکو کولی شو موږ د کرامر په طریقې سره هم د خطي معادلو سیستم څه کړو حل کړو ښه اوس به بیا هم زه تاسو ته وایم چې زموږ د نن ورځې درس څه و له معکوس میټریکس څخه په کار اخیستنې سره د خطي معادلو د سیستم حل و چې موږ څنګه کولی شو دا سیستم سره حل کړو مثالونه او فرمولونه یې موږ وکارول همچنان د کرامر په طریقې سره موږ څنګه کولی شو دا سیستم موږ حل کړو او په ورځني ژوند کې هم ما تاسو ته وویلې چې د یو حرکت د سرعت د وخت د فاصلې معلومولو لپاره د پیسو او د فسادو د ستونزو د حل کولو لپاره د معاشاتو د کار د وخت د ستونزو د حل کولو لپاره له دې خطي سیستم څخه کار اخیستل کېږي نو په دې طریقو سره موږ ډېره په ساده توګه کولی سو څه وکړو د دې هغه نتیجه موږ لاسته راوړو ښه ګرانو زده کوونکو ستاسو کورنۍ دنده د 238 پاڼې د تمرین حل دی تاسو به هغه کورونو کې کار کوئ انشاءالله چې ورکه ستونزه ونه لرئ تر بیا زه بیا ستاسو درانه چوپړ کې حاضرېږم تاسو په لویو بخښونکو خدای سپارم الله مو مل شه